زستان مینه باندې توکم ما تستان مینه نه ده پکار دنیا کې داسې من دې شته چې لکه د مار د خپل غرض ته لپاره خپل بچي وخوري مالې په مینه کې تا مور زړه راو په دا مینه نه واه دا دنیا کې څومره پیټې پی کوي نو په دا په دې چې مور په ځان پوهېږي نه ځان په شي نه چینه ده پارو